شهید رحمت الله هغه ویني چې په سړک باندې وبایدلې هغه ویني په هسپتال کې پرتې وي ما د الله په ذات قسم وي د مفتي سردار علي حقاني شهید رحمت الله د هغه وینو ایوه کتې د مولا مفتي سردار علي حقاني جوړه ان شاء الله نعره تکبیر جیل ته بوځه مونږ به عقیده پرېږدو ته به مونږ جیل ته بوځه مونږ به قرآن یتیم پرېږدو ته به مونږ جیل ته بوځه مونږ به د ختم نبوت دفاع پرېږدو نه ما د الله په ذات قسم وي حق ته به حق وایم که مې سر جدا له تنه شي حق ته به حق وایم که مې سر جدا له تنه شي او حق ته به حق وایم که مې کډه د وطنه شي سبحان الله نن د مفتي سردار علي حقاني شهید رحمت الله علیه بچیان یتیمان پاتې سن کورواله کوئی نسللا بچیان یتیمان پاتې سن یتیم دا و مسلمان ورورا نن چې دغه بچیان یتیمان سن تا چېرته په هغه باندې رحم کړی ده تا د هغه تپوس کړی ده زما پیغمبر ته وګوره یتیم سره کوم حسن سلوک کوي دا عالمان ناست دي ابو بشیر رضی الله تعالی عنہ نسب یتیم ورکه مشوم بچای و ابو بشیر رضی الله تعالی عنہ مشوم بچایلا وکیا باندې ټیم لګي 10 منټه په لګي زه اخر کې تر دومره دا غي وکي اخر کې چې د پلا جهاد میدان ته تللی دا واپس روان ده هغه ورکه مشوم بچای مور نستا ورور نستا خوید نستا ممدار نستا رشتگار نستا یو واحد لار دا آغا جهاد دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ دا آغا ورکا مشروم بچای پتی کے باندې ناستا او سوای چلشکی واسا اولا گلا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رالا آغا ورکا مشروم بچای والا گئی ابو بکر صدیق سے مخت او دلدو ابو بکر ما فعلت بأبي ما پلار دسکو په دې مجمع کې خپل پلان نه وینو ابو بکر سے جواب څه ورکوي وی بچیا شاید دې تا پلار په دوه مډلې کې موجود وي هغه ورکه مشروع بچای بیا کېناستو په زړه باندې دا دغه یو پلان دی دنیا کې هیڅوک نستا دوه مډله د عمر رضی الله تعالی عنہ و عمر مخکې د شاته قافله پسې روانه ده هغه ورکه مشروع بچي چې عمر په خپل سترګو باندې ولیده زر ورغی د عمر مخ ته ودرېده و عمره ما پلار دې څه کو ما بابا جان دې څه کو زه په دې مجمع کې خپل پلار ته وینم زه خو یتیم ما هېڅوک نسته عمره ما بابا جان دې څه کو څه جواب ورکوي ای بچیا درېیمه ډله د حضرت علي صاحب روانه ده هغه ورکه ماشوم څه کوي زاړې او بیا په کاري باندې کېناست چې لږ ورسه حضرت علي صاحب ډله راغله دا ورکه ماشوم بچی سره ورغی د حضرت علي صاحب مخ ته ودرېده و علي ما پلار دې څه کو په دې ډله کې خپل پلار نه وینم زه خو یتیم ما دنیا کې هېڅوک نشته ما پلار دې څه کو حضرت علي صاحب ورته وایي بچیا اخرنۍ ډلې کې محمد رسول الله په خپله باندې روان ده شاید د تا پلار د نبي اسلام والسلام په ډلې کې موجود وي هغه ورکه ماشوم بچی بیا کېناسته لږ کې وارسه زما په زبان خو ټول پوهېږي که نه لږ چې کله وارسه محمد رسول الله قافلې ته مخته روان ده او شاته ټول صحابه کرام جهاد میدان ته مبصر روان دي هغه ورکه ماشوم بچی چې کله ولیده چې محمد رسول الله ده نو سر ورغی د نبي علیه الصلاة والسلام مخ ته ودرېده یا رسول الله ما فعلت بأبي
ما پلار دې څه کړو زه په دې مجمع کې خپل پلار نه وینم. نبي اسلام وسلم داسې مخ ورته واړو. هغه وړوکی ماشوم بچی د پیغمبر مخې ته داسې ودرېده. یا رسول الله ما پلار دې څه کړو زه خو په دغه ډله کې خپل پلار نه وینم. ما مور نشته، خویندې مې نشته، ممکان مې نشته، زه خو یتیم یتیم. نبی اسلام ته دا خبره وکړه. نبی اسلام بیا مخ ورته واړو. هغه وړوکی ماشوم بچی بیا د نبی اسلام مخ ته ودرېده او دغه خبره کوي. څلورم وار چې کله پیغمبر بیا داسې مخ ورته واړو، هغه وړوکی ماشوم بچی د محمد اسلام مخ ته ودرېده او نبی اسلام یې لمنه نه ونیوه. څه ورته یا رسول الله ما پلار دې څه کړه په دې مجمع کې مې پلار نشته. یا رسول الله زه یتیم یتیم، مور نه لرم، ورور نه لرم، خویندې نه لرم، مماګان نه لرم، رشته دار نه لرم. د سپین ږیري پلار ځای نه وي. مور ده، مور پښو لاندې جنت ده، پلار دا د جنت دروازه ده. مور چې نه وي بیا به ارمان وکړې. مور چې دسترخوان باندې موجوده نه وي بیا به ته ارمان وکړې کاش چې مور مې وه. او مور څه وایي ته چې سهار دکان ته روان یې او تا ته مور وایي بچیه ځه په مخه شه دعا درته وکړي. دا مور دې چې کله قبر کې پرته وي بیا به ته ډېر ارمان وکړې. او موږ تاسو د خپلې مور قدر نشته. توجه ټوله توجه غواړم. څه غواړم؟ چې کله دا مور دې نه وي بیا به تا ته پته ولګي. ما ورته سره مور قدر نشته، پلار قدر نشته، هغه تر سره مور قدر نشته چې ما ورته دپاره دعا غواړي الله بچی مې نیک کړي، الله بچي ته مې ترقي ورکړي. هغه مور قدر نشته. محمد څه وایي کاش چې د محمد مور ژوندی وه، محمد په لمانځه باندې ولاړ وه، ما ته مور ویلې وه وا محمده بچیه رئیسه ما به لمونځ پرېښی وه خپلې مور ته به ورغلی وه. او ما سره نن د مور قدر نشته. الله دې مونږ داسې والدین ژوندي لري. ټول وایي امین. الله دې دغو مشرانو سایه مونږ او تاسو ټولو باندې قایمه کړي. ټول وایي امین.